سوک چې دا کلام واوري بیا هغه خپل پلار نیکه په دین کې نشي پاتې کېدی بیا د هغه ملګری شوی نو طفیل وڅه وکم هغه بس ما درته خونه کوله نصیحت خو مې کو اوس ته پوه شي او کار دې پوه شي طفیل وایي مروغونې جیب ته لاس کو مالوچان مې راویستله سمې راواغېسته مالوچان مې چې راواغېستل غوږونو کې مې وردن نه کړه چې اړو اواز اورم نه نو بس اثر به نه کوي وی ښه مې غوږونه بند کړل صم بکم هم پوه شو مکمل ځان د بار د اوازونو خلاص کو وی لاړم طواف کوم د کعبې نه چا پیرلی یایما وی دی کې نبی کریم راغې او حرم کې ودرېد قرآن شروع کو وی زه تېرېږم پترس ورته ګورم چې همدقه دی هغه زه چې خلکو پوه کړی چې اواز ته ورله چېرته غوږ نه شي که نه بس خراب شوی به همدقه دی وی تېرېږم را تېرېږم او خوشحاله یم چې اواز یې په زما غوږ ته نه دی نه راځي وی اچانک میں زڑ کے خیال راغے چی اے تو پھیلا اللہ تو خود شاعروں میں تو خود قوم لیڈروں میں دا قوم سردار خان نوابی تا دا جاہلانو پا کلام دا عالمانو پا کلام دا ساحرانو پا کلام دا شاعرانو پا کلام خپویے خوبت پی جنی غوخور تکیدہ چی دا زوان سوئی بیتاوی گا مزرکی میں دا خیال لاغے خوش شرم امرازی چی مخامق ورلا نشمتے وی رور تاوی گم رالم شاعت ودری دم دا نبی کریم دا اللہ نبی قرآن لولی 4 صدی والو قرآن اس خون کئیو چی بیا رسول اللہ لستو سمر مذہب وا ویچ قرآن تا می غوگ کی خودو غوگنا می مالو چان راویستا بل غوگ می خالی کو قرآن اورم دستر کو نمی اوخ کی روانی دی موز مکمل شو نبی کریم کورتا روان دے زور پسیم چی کورتا دنکی گی فورن مخیطا ودریدم ما توی من انتا ومن این انتا اے زوانا سوکی کمزے نراغلے ما وید اللہ حبیبا دا ببیاویم چی سوکیم دا کمزے نراغلے اول دے لاس را مخی کا وی نبی کریم چی لاس را مخی کو ما چغکڑا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ دا خدا سے کلام دے دا خدا سے پر تاثیر کلام دے راشے خونت واخلے راشے لذت واخلے چی دا زڑدر لباغ باقی دماغ اور زڑدر لگلے گلزار کی روح دی پا بدن کی خوشحال کی دا جن پا خون باندے پویشے دا کمال دی کتاب کے دے سوک چی دے لراغلے دے چاچی جند دے مطابق کرے دے وعدہ دا اللہ دا چی فلنحینہو حیاتا طیبا اللہ وی جن بور لپاکیزہ ورکم حیاتا دیر پاکیزہ غنی جنبی زکل کل سوچ کن زی مربع معمولی غنی نسبت ساد کتاب سر لرو چی بس دروزی دشپک شپی گرزو دی ملکے کل کراچے سندھ بلوچستان پنجاب پختونخوا کی کل پیوزے کل بلزے کی یو دا قرآن چغوو دوم رخیست جند را کڑے دے چی چرت زو
په ژوند کې اول ظلم لاړ شما نو دا د دې کتاب هغه کمال دی چې د خلقو ته وګورم داسې نه لګي چې دا پردي خلق دی داسې معلومیږي چې دا زما دی او زه د دی یما زه کولا ډېر تکله راغلی خو نن د قرآن په نسبت راغلم داسې معلومیږي ستاسو د مخونو ته ګورم د هغې نه د هغه محبت د هغه مینه چې دی بلکل داسې راساسي دا کمال دی کتاب کې دی نو چې یو سړي ته داسې ژوند میلاو شي دا لوی نعمت دی او که نه دی دا ډېر لوی نعمت دی کله کله ډېر ستړی شم زه او ملګرو ته یم بھائی زه بیان